بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. سینٹر پوائنٹ سرا زیم محمد فہیم لگ سات وړاندې پورې اپډیټس تا روان دي او هغه اپډیټس دي نن غرمه کوم چې سپریم کورټ کې د کیس سماعت کې د نوي ورځو کې د نن د عام انتخاباتو حوالې سره او الیکشن کمیشن سپریم کورټ ته تاریخ ورکړ چې مونږه په 11 فروری باندې عام انتخابات کولو تجویز ورکړی دی او مونږه دا ګڼو چې په 11 فروری باندې به عام انتخابات په پورا ملک کې په یو ورځ باندې د صوبایي او د قومي اسمبلو کې دی شي د حوالې سره د اطلاعات مخې ته راغلل چې د هغې نه پس الیکشن کمیشن یو خط ولیکه صدر پاکستان ته او هغوی ته دغه تاریخ پروپوز که تجویز یې که په هغې باندې الیکشن کمیشن کې هم اجلاس وشو او بیا هغې نه پس صدر پاکستان ویلي کېږي چې د هغوی اجلاس کې څه ښه آوټپوټ را نغی. اوسه پورې اطلاعات دا دي چې اتفاق په دې تاریخ باندې ونه شو ولې چې الیکشن کمیشن تاریخ پروپوز کولی شي تاریخ به ورکوي صدر پاکستان. دغه د الیکشن طریقه کار څه دی او کله خبره راځي چې صدر به تاریخ ورکوي الیکشن ایکټ کې ترمیم شوی دی الیکشن کمیشن به تاریخ ورکوي د دواړو ادارو چې کوم دواړه ذمہان د دې منځ کې به آخر د چا ذمواري څه وي په دې به تجزیه اخلو. د وخت کې موږ سره سینئر قانوندان ملک اجمل صاحب موجود دی. ملک صاحب ډېره مهرباني. ملک صاحب یو خو دا چې کم کیس و هغه خو بیا نه سټینډ کې د نوي ورځو کې دننه د عام انتخاباتو څه به وایه دا 11 فروری تاریخ ډېر لرې نه دی ولې چې 3 میاشتې خو تېرې شوې او دا تاریخ هم تقریبا 100 ورځو نه پس راځي. السلام علیکم. وعلیکم السلام. فهیم جان اول خو ډېره مننه چې ما عاجز غوندې طالب علم له دې وخت راکړ. عرض دا دی چې الیکشن خو د آرټیکل 224 لاندې ډیل کېږي د کانسټیټیوشن of the Islamic Republic of Pakistan after amendments, all amendments till date. نو که د 224 لاندې خبره راځي نو دا 80 ورځې دي لس اتیا نه دي. بالکل. خو که دا معامله د داسې که د وس چې څنګه ده او د 58 لاندې آرټیکل 15 اتیایم او یا د آرټیکل 112 لاندې راشي نو بیا دا لس اتیا ورځې دي. جی جی. نو دا دواړه دا نه پوره کوي نه د 224 والا او نه د 58 یا 112 والا. بل دا دی چې تاسو ډېر اهم ټکی ووایئ چې دا تاسو د الیکشن خبره کوئ. جی جی سر. نو دا الیکشن ډیفاین شوی دی په دې کانسټیټیوشن کې او د دې ډېر غټه معنی ده خو دې ته زه الیکشن نه وایم دې ته زه سلیکشن وایم چې کم به کېږي کله څنګه چې په تور وختونو کې شوي دي زړو وختونو کې دا الیکشن چې نو د دې خو فری به وي فیر به وي او امپارشل به وي. جی جی. نو تاسو داسې خیال شته چې یاره په پاکستان کې به فری او فیر به او امپارشل الیکشنز به وي. اوسه پورې شوي دي سر؟ سلیکشن اوسه پورې شوي دي سر؟ نه سر not at all as per my humble opinion. او تاسو کوم ذکر کوي لګیا سر نو ویل کېږي چې اوس عجیبه غوندې صورتحال دی سیاسي گیم کېږي لګیا دی. پاکستان تحریک انصاف تللی و سپریم کورټ ته چې الیکشن په نوي ورځو کې وکړي بیا یې وی چې بس وی کې نن هم چې کله دلایل و نو د پی ټي آی وکیل هم دقه وی چې بس الیکشن وکړي چې کله هم کېږي خو زر تر زره وکړي خو اوس هم د هغې پی ټي آی صدر پاکستان وی چې په 11 فروری باندې د هغه اتفاق ونه شو. نو عجیبه غوندې گیم ښکاري چې کم کس کم سایډ ته لوبه کوي لګیا دی. صدر پاکستان د وکټ دواړو هغو ته لوبه کوي چې یو خواته وایي چې زمونږ پارټي الیکشن غواړي او بل خواته چې کوم ډیټ رامغې ایون د هغې خلاف هم اوسه پورې هغه متفق نه دی. جی. نو هغه خو کېدی شي دا تاسو د وکټو خبرې کوئ نو کېدی شي په دې وطن کې چې څنګه په روټین کې کېږي هغه دې ته وګوري چې یاره نه مې د کمپوزیشن وسته دا خراب شي جی او نه مې د پارټۍ سره اختلافات راشي او پر راتلونکي کې مې په پارټۍ کې ځای ورک نه شي. نو دا دوه وجوهات د دغې کېدی شي او نور خو دود بل دا خبره کوي چې دا مهمه خبره چې دا تاسو کېدی شي ورته فکر نه چې دا د 2017 په مردم شمارۍ باندې کوي دا د 2023 په مردم شمارۍ ډیجیټل مردم شمارۍ په بنیاد نه دی دا الیکشن. 2023 باندې دوی هلکه بندي اوس وکړه سر
نه جی هغه خو 2023 خو کېدای نشي ولې چې هغه حتمی نتایج نه راغلي او هغه د کونسل اف کامن انټرست نه دغه اپروول نه نو هغه کېدای نشي. سر دوی چې کوم دی وخت کې وایي هغه دا دی چې مردم شماري کونسل اف کامن انټرست منظوره کړې ده د هغې نه پس د هغې ګزټډ نوټیفیکیشن هم راغی او اوس چې کومه نوې حلقه بندي د 2023 مردم شمار روانه ده هغه به 30 نومبر ته فائنل شي اب پوره شي. لکه پېښور چې کوم نوې حلقه بندي راله هغې کې د پېښور یو حلقه کمه شوه دا نوې 2023 مردم شماري ده یا مونږه د هنګو یوه حلقه کمه شوه اپر ساوث وزیرستان ته یو حلقه لاړه باجوړ کې یو حلقه سیوا شوه نو دا ارڅ خو سر دی 2023 مردم شماري کې شوي دي 2017 کې دا نه و. زه ځکه عرض کوم چې ما د 2017 والا دا کم چې مردم شماري و دا ما چیلنج کړی ده او په دې کې پیټیشنر جاوید اقبال دی یو سینیر سټیزن دی او هغه نن لګېدلی او ډي بي ته ډیویژن بینچ ته چې مسټر جسټس عبدالشکور صاحب او مسټر جسټس سید ارشد علي صاحب او بیا چې دا 2023 والا ده نو دا هم دا کس پکې پیټیشنر دی دا سینیر سټیزن جاوید اقبال خلیل او دا می په بل ریټ کې چیلنج کړی دی ولې چې د وخت with the passage of time یا د وخت تیرېدو سره آبادی سیوا کیږي کمیږي نه. جی بالکل. نو کما چې زمونږ دوه زیاتواله خوله دی نو هغه په نور صوبو کې هغه ایوریج نه دی کم چې په دې صوبه کې خیبر پختونخوا کې کم دی راغی نه. نو دا خو کې دی نشي نیچرلی چې د پښتنو د بچو راوړو شره د سیندیانو نه یا د پنجابیانو نه کمی نه. ملک صاحب تاسو دا اعتراض بالکل ټیک په دې باندې لري. خیر خبره ډېرې هم شوي دي چې حیران کن ورته ووایو یا به د قدرت نظام ورته ووایو چې 2017 عام چې کوم مردم شماري وه هغې کې چې د قومي اسمبلی سیټونو کمه شمېره د هرې صوبې راتله هغه سه 2023 کې مراله نه خو یو بره شو او نه یو لاندې لکه پنجاب هم امقه نه پاتې شو خیبر پختونخوا چې کم دوی دا قبایل شپږ کم کړي او 45 پاتې امقه 45 پاتې شو دغه سه دغه د بلوچستان هم په خپل ځای پاتې شو سند هم په خپل ځای پاتې شو نو د هرې صوبې اګزیکټ هغه پرسنټیج دی کم چې نن شپږ کاله مخکې و هغه سه ارس برابر ساتلی دي. په دغه ریټس کې زما په دوانه ریټس کې زما التجا او خاص هم دغه دی چې دا څنګه کې دی شي چې یاره دا 272 نه یو خو 266 شو شپږ سیټونه کم شو او جی شپږ سیټونه چې کم شي دا ډېر غټ اثر غورځي ولې چې فاټا انضمام دی. بالکل د فاټا خو په خیبر پختونخوا کې انضمام شو نو آبادی خو چرته تللی نه ده هغه خو با سیټونه کمېده که سیوا کېده به ولې چې په 60% باندې تقریبا 3 سیټه راځي. نو سره خو وایي چې هلته بیسیکلی سپیشل سټیټس و ځکه هلته 12 سیټونه و آبادي خو کمه وه خو سټیټس دا سپیشل و نه دا د هغې سره په دې ریټ کې ما دا کلکولیشنز اخیستي دي دا چې کم پاکستان بیورو اف سټیټسټکس دی د دو مې پکې هم فریق کړي دي او بیا مې هغه کمپیریټیو ټیبل ورکړی دی او د 2023 کمپیریټیو ټیبل مې ورکړی او زړې چې کم شوي ډېر پخوانی هغه او بیا چې کم الیکشن شوي هغه دا ټول کمپیریټیو ټیبل ما پای وکړي په دې دوانه ریټ او زما عرض هم دا و چې یاره مونږ خو هسې هم ځپلی شوي خلک یو د جنګ نه د دهشتګردۍ نه هر څه چې ورته تاسو وایئ د هغې نه بل طرف ته چې زموږ سره دا زیاتوي چې یاره یا تاسو مرجر شو یا د فاټا په خیبر پختونخوا کې زم شوه د 200 نه به راله 260 ته نو دا په دوانو طرفه نشي کېدی نه د آبادۍ په تناسب سره او نه د انضمام په تناسب سره نو ډېره څه د پریشانۍ خبره ده. بل لاره چې که دو وسم سپریم کورټ دا وایي حالانکې دا ډېر مخکې په کارو ما چې 80 ورځو ذکر وکړو د آرټیکل 224 لاندې او د لساتیا ورځو ذکر چې مې وکړو نو هغه د آرټیکل 58 15 او یا 112 لاندې جی سر او 112 او 58 لاندې نو هغه لساتیا ورځې او هغه وخت شو دا وخت شو وڅ هم لا پکچر کلیر نه دی او بل دلته خو هر سړی چې په کومه چوکۍ کینی نو هغه وایي چې دا خو زما ته په میراث کې پاتې ده نو زه به مراعات د سر حکومت پاکستان نه علم ګاډی به د هغې پیټرول به د هغې ټي اے ډي اے به د هغې چوکۍ به د هغې تنخواه او نور مراعات به مې د هغې نه حکوم به خپله
ملک صاحب اوس دین پس ولې چې نن کومه خبره کېده نو هغې کې چیف جسټس صاحب دا هم وویې چې مونږ خو صدر پاکستان ته هدایت نشو ورکولی ظاهري خبره خپله څوکۍ ده که نن صدر پاکستان دا 11 فروری دا ډیټ نه مني نو آیا تاسو ته لګي چې دا انتخابات به نور هم وځنډېږي؟ ښکاري خو داسې او دا زه نشم ویلی چې وجوهات څه دي د دې شاته څنګه چې د اسټابلیشمنټ نه غوښته چې زر دې وشي ولې چې زه خو په دې پارټۍ کې نه یم خو د عمران خان چون کې دغه ډېر سیوا ده په انټرنیشنل لیول هم او په نیشنل لیول هم نو هغه وجه وه اوس دا نشم ویلی چې دلته سخت کاري په دې لږو ورځو کې چې څه وشو د دوی خلاف یا د پارټۍ خلاف حالانکې دوی یو ریټ کړی او هغه دلته پېښور های کورټ یې لاوټ کړو چې یاره تاسو as a political party participate کولای شي په الیکشن کې upcoming general elections کې جی جی او سرکل چرې دی وخت کې اومغه هاید اینڈ سیک کم چې د منګکو د پیشو لوبه ده هغه بیا شروع شي چې الیکشن کمیشن صدر ته وایي صدر الیکشن کمیشن ته وایي او دوی خپلو کې دا بال یو بل تولی رولي نو آیا بیا سپریم کورټ څه کردار ادا کولی شي یا نه سپریم کورټ به دې کې سایلنټ دي په کار دا چې د مخکې نه ادا کړی وی زه بهر ځو کوم هسې نه چې کانټیم نوټس راکړي هغوی لا هم خپل رول پلی کول پکارو ډېر په وخت او اوس هم که وکړي نو څه بد به نه وي ولې چې الټیمیټ سفر چې دي نو هغه مونږ یو تاسو یې په دې خلکو هېڅ اثر نه غورځېږي دا خو ګوره راځي الیکشن وله چې الیکشن وشي او فرض کا یا د دو پکې سلیکټ نشي یا الیکټ نشي نو ځي بچی بهر دی کاروبارونه بهر دی ګټه تاوان بهر دی د دې وطن سره دا وایي کم دي چې دغه د مینه د چیرې دلته خو هغوی صرف خښولو له راځي او یا یې خښولو له خلک راوړي خپله نه راځي نه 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 خاص سر دې کې تاسو انتخابات خبره کوي لګیا دا چې کوم تاسو ریټ هم کړی دی نو که مونږه دغه مردم شماره ارسته ګورو نو هغه حلقه بندیانې کم حده پورې چیلنج کیدی شي 30 نومبر تاریخ ورکړی د الیکشن کمیشن تاسو ګڼئ چې دا ارسه به کې راغونډ شي یاره ما ته داسې نه ښکاري ولې چې د اوسه پورې په دې یو ریټ کې خو کمنټس راغلي دي 2017 والا کې چې کم ما چیلنج کړو جی جی نو هغې کې دو کمنټس کې د تعجب خبره دا ده د دو جواب راغلی دی په جواب کې دا لیکلي دي چې دا سایل سوی نو د بالکل ټیک ویلي دي خو دا کمې خامیانې چې پاتې شوي دي 2017 په مردم شمارۍ کې نه به د 2023 په مردم شمارۍ کې مونږ لرې کوو نو 2023 کې هم یو بل لوبه شوې ده سر تاسو په کتلي چې کله 30 اپریل باندې دوی ډیټا شیر کړه نو هغه وخت کې د بلوچستان آبادی 2 کروڑ وه او چې کله دوی کونسل اف کامن انټرست ته مردم شماري کېښوده نو هغه آبادي کمه شوه 1 کروڑ 48 لاک شوه 52 لاک خلک اچانک غیب شو او جی دا د بیورو سټیټسټک خپل فګر دی سر هغوی ټویټ کړو او جی او نو هغه خو ما په دې کې دا دویم ریټ چې دی یو نه دی زما ما تاسو ته عرض وکړو چې ما دوه کړي دي یو 2017 په حواله سره یو 2023 په حواله سره جی جی او ساحل پکې همدغه جاوید جبال خلیل دی سینئر سټیزن دی نو نن مې عرض وکړو هغوی ته عدالت ومنو زما التجا چې چونکې کنفلیکټنګ ججمنټ سره نه شي تاسو به حتمی طور فیصله کوئ نو دا دواړه نو سر دا راته ووایه چې دا خبره مخکې کې دا خیر تاسو کنټمپټ خبره هم کوئ 2017 مردم شماره ریټ اوسه پورې چلیږي او دومره اوچلېده چې 2023 مردم شماري مو شوه د هغې باره کې هم ریټ دایر شو نو دا ریټ به هم اوس مونږ بله مردم شمارې پورې راکاږو دا عدالت تاسو نه ګڼئ چې دا بزنس ډیر زیات سلو دی یو خواته خو مونږ ګورو چې ودین 15 اور 18 منټس یو کس ته د درخواست هم جمع شي هلته کې کوټ کیس هم ولګي بیا نیب جواب هم جمع کي او مخې سره هغه ته بیا بیل هم ملو شي او بل خواته دا د قومي نوعیت مسلې چې دي هغه په کلونو بیا ځنډېدلي فهیم جان وروره خامخا راله دا کار ګورې خو د دې نه چونکې د پاکستاني نه دي خبر چې دا څه حل روان دی یعنی چې په یو سړي کیس د یو عدالت چیف جسټس ته لګي او صرف یو کیس ورته ولګي بیا کمال دی چې هغه په کچه کې لګېدلی او د نیب والا یو ریپرزنټیټیو یا افسر راغلی یا پراسیکیوټر راغلی او هغه د مخکې نه په هغه عدالت کې هسې ناست راغلی او تېرېده به دلته هغه کېناسته په هغه عدالت کې خو نور کیسونه د هغه ونه د نور چا هم نه ونه د ده څه کول چې هلته ناست او بیا هغه پاسي او په کچه کې وایي چې یاره ما ته پسې اعتراض نشته نو دا وطن خو غرب د ټولو کو مونږ په شریکه کو
او په دې کې سپاتې نه دي کېدای شي چې چېرته نن سبا دا په کال کې یو ځل دا اجتماع کېږي د هغې چېرته د دواګانو اثر وي او دا هم سر یو پازیټیو ساین دی چې عدالتونه دومره زر انصاف ورکوي. نه خو چې په انصاف راشي خو بیا خو ورله ټیم نشته درز غب دی چې څنګه دغه وکړو بایومیټریک اعلان کې د دوه فیصلې دي د 1958 د 1992 د سپریم کورټ منتلی ریویو کی رپورٹ تھی په پی ایل ڈی کی رپورٹ تھی چیرې یو ځل سړی گردان شو مفرور نو هغه د بی بی نه شي کېدی جی نو همدغه های کورټ د اسلام آباد ورکو د چیف جسټس نو ملک د پاره سر ملک د پاره او کس ذاتی دغه نو ملک ته ضرورت کی دي چې د ملک د پاره فیصله غوښتي ملک د پاره وي خو نه کوي هغه ته بچاو وینا کړی او داګه د وجنه به دغه کړی بالکل دغه سره ډېر شکریا جی سر پلیز جی کله څنګه چې دغه والا وکړو ډېره مننه ډېره مهرباني ملک اجمل صاحب او سپینه خبره وکړې چې 2017 کې کوم مردم شماري و د هغې ریټ اوسه پورې په های کورټ کې پروت دی 2023 مردم شماري باندې هم ریټ وشو او ایدا خبره وکړه چې دا انتخابات نور هم ځنډېږي لګیا دي صدر پاکستان ولې په دا خبره باندې متفق نه دی د نور هم ځنډېدو څه وجه کیدی شي پاکستان تحریک انصاف هم تللی دی د هغه وس نه چې هغه پریس کانفرنس وکړي ګینې هغه بس تللی دی هغه صرف برای نام د پی ټي آی کس ناست دی هسې دا وایي چې عمران خان زما لیډر دی باقي ښکاري نه چې هغه پی ټي آی سره پاتې دی ولې چې کوم د هغه د وخت کې ایکشنز دي هغه ټول د پی ټي آی اگینسټ دي او دا مطالبه صرف د پی ټي آی نه ده د پیپلز پارټۍ پی ټي آی ورسره اے این پی زیاتره جماعتونه هم دقه وي سوای د نون لیگ او د جے یو آی یوې خیال لږ ټایم واخلی دا نور ټول دقه وي چې الیکشن وکړي او دغه تاریخ ډېر په ګرانه راغی اوس صدر صاحب هغه هم مخې ته نه بوځي ګور چې صدر صاحب آخر دی کې غواړي څه یې وړه شنده ماخلو تاسو ته پروګرام کې یو ځل بیا هرکلی 1,00,000 او یو کم 10 زره پورې افغانان واپس خپل ملک ته صرف د خیبر پښتونخوا د لارې تورخم د لارې لاړل دا د شمار د اکتوبر نه تر اوسه پورې دی دا یو ډېر غټ تعداد دی چې تقریبا 500 نه زیات د انګور اډه په لاره تللی دي او باقي ټول دغه تورخم نه تللی دي پرون ډېر زیات مونږ ته د سهولیاتو فقدان ښکاره شو خصوصا په لنډي کوتل کې ډېره غټه مسله وه چې ماشومان زنانه هلته موجود او د واشروم بالکل هم سهولت نه و د څښلو اوبه هم مونږ ته هلته نه ښکارېدی او یو پوره هنګامه وه غوغا وه شور و نه خو هلته څه لاین جوړ شوی و نه زنانو دپاره بیل ځای و نه ماشومانو دپاره بیل ځای و او یو رش جوړ او هر یو کس په ځان ځانۍ باندې و چې څنګه خپل هلته کې بایومیټریک او رجسټریشن وکړي بیا هلته گاډي هم کم و بعد کې د نادرا نور وینز رالل چې هلته بیا فیسلټیز راشي او بیا پرون سهار دا رایاد شو چې هلته خو هیلث ټیم هم پکار دی نو بیا 15 کسان هلته کیمپ کې هم ولګول چې لاړ شي هلته کښېنه چې دا خلک پکار دي نن صورتحال سو او نن آیا واپسې کې څه تیزي راله او که نه وه چې پرون په تورخم باندې ډېر زیات رش و په دې به خبره کوو دې وخت کې موږ سره د وی نیوز سینئر کارسپونډنټ خیبر پختونخوا دپاره سراج الدین صاحب موجود دے سراج صاحب بہت شکریہ کیا صورتحال تھی سراج صاحب کل تو حالات بہت ہی خراب تھے آج کچھ بہتری آئی ہے فہیم صاحب ایک تو بہت شکریہ آپ کا آج میں خود کیا تھا فہیم صاحب میں تورخم 0 پوائنٹ پہ کیا تھا اور تھوڑی دیر پہلے ہی میں واپس آیا ہوں کل کی نسبت رش آج بھی زیادہ تھا بہت بڑی تعداد میں ہم نے دیکھا ہے کہ جو غیر قانونی طور پر مقیم جو افغان باشندے ہیں وہ پہنچے تھے اور ان کی کوشش تھی کہ جلدی سے جلدی اپنے ملک جائے اور اس کے لیے انتظامات کی آپ نے بات کی ہے انتظامات آج بھی میں نے دیکھا ہے بالکل انتظامات نہ ہونے کے برابر تھی پینے کے لیے صاف پانی کا بڑا مسئلہ تھا واش روم بہت زیادہ ویٹنگ ایریاز تھے ہی نہیں تورخم میں تو بالکل بھی نہیں ہے اور لائن کا بڑا ایشو تھا
اور جو اہلکار وہاں پہ تھے وہ کافی کم تھے ان کو ارینج کرنے کے لیے، مینیج کرنے کے لیے۔ دوسری یہ کہ کافی بڑی تعداد میں وہ اپنے ساتھ سامان لے کے جا رہے ہیں، سامان کو وہاں پہ جو ٹرمینل ہے وہاں پہ اتار کے دوسری گاڑی میں ڈالنا، یا وہاں سے ایکسٹرا پیسے دے کے وہ جو ہتھ گاڑی والے ہیں اور لوگ ہیں ان کے ذریعے ٹرانسپورٹ کرانا، یہ تمام تر بڑی ایشوز ہیں۔ میں آج گیا تھا پشاور سے روانہ ہو کے، یہاں پہ گاڑیوں کی لمبی قطاریں لگی تھی، مچنی چیک پوسٹ سے ان کو پہلے مقام پر روکا گیا تھا، اس کے بعد جو 0 پوائنٹ سے پہلے جو مین ٹرمینل اسٹارٹ ہوتا ہے وہاں پہ ان کو روکا گیا تھا لائن پہ، اور گاڑیوں کو اور باری باری ان کو جانے کی اجازت دے رہے تھے۔ تو میں نے آبزرو یہ کیا ہے کہ کل کی نسبت کل کے برابر یا اس سے بھی زیادہ بڑی تعداد میں لوگ جو ہیں وہ پہنچے ہوئے ہیں۔ فہیم صاحب، ایک اور چیز میں نے جو آبزرو کیا، یہ پنجاب، اسلام آباد، دوسرے جگہوں پہ جو لوگ رہائش پذیر تھے وہ زیادہ پہنچے ہیں۔ کراچی کے لوگ بہت زیادہ کافی جو رہائش پذیر تھے وہاں پہ وہ لوگ بڑی تعداد میں پہنچے ہیں، اور پنجاب کے ہم نے دیکھا ہے کافی بڑی تعداد، اسلام آباد والے بھی کافی بڑی تعداد میں پہنچے ہیں۔ میں نے وہاں پہ لوگوں سے بھی بات کی ہے، آپریشنز کا ابھی تک لوگوں نے نہیں کہا کہ ان کے خلاف کسی قسم کی کوئی کارروائیاں ہوئی یا آپریشنز ہوئے ہیں، لیکن ان کا یہ کہنا تھا کہ ان کو مختلف ٹیکنیک سے تنگ کیا جا رہا تھا، ان کو یہ پیغام دیا گیا تھا کہ آپ نکل جائے، تو مطلب عزت کے لیے ایسا نہ کہ گھر میں چھاپے پڑے خواتین ہیں اور اٹھا کے آپ کو پولیس اسٹیشن لے جائے، تھانہ لے جائے، اس سے بچنے کے لیے میں نے آبزرو کیا، میں نے لوگوں سے سنی ہے کہ وہ جلدی خود نکل آئے ہیں اور اسی وجہ سے وہ پہنچے۔ کرائے کی شکایت لوگوں نے بہت زیادہ کی ہے، مثلا پنجاب کے کچھ سٹیز سے آ رہے تھے، 80,000 روپے، 1 لاکھ روپے ڈرائیور سے ڈیمانڈ کر رہے تھے، اور ان کے سامان بچے، ان کی مجبوری تھی، تو اسی وجہ سے وہ لوگ دے کے پہنچے تھے۔ تو پروسیس جو ایگزیکٹلی فگر تو شیئر نہیں ہوئے، 1,29,000 سم تھنگ کے قریب گزشتہ 1 تاریخ تک لوگ ٹریول ہوئے تھے، جو عارضی کیمپ ہیں، ہولڈنگ پوائنٹ تھے لندی کوتل میں، وہاں پہ آج گزشتہ روز کی نسبت رش کم تھا، اور شام 3 بجے سے 5 بجے کے قریب میں وہاں پہ رہا تھا۔ کچھ جو پنجاب اور دوسری جگہوں سے جو لوگ آ رہے تھے وہ وہاں سے اپنے رجسٹریشن کروانے کے بعد وہ نکل رہے تھے۔ وہاں پہ سہولیات کا فہیم صاحب آپ نے خود ذکر کیا ہے، کوئی بھی سہولیات نہیں تھی، پینے کے لیے پانی، واش روم بہت زیادہ ضرورت ہے وہاں پہ، ان کی کمی وہاں پہ تھی، لوگوں کو کافی زیادہ مشکلات تھی۔ دوسری یہ کہ ایک اچھا جو چیز میں نے نوٹ کی، اچھی چیز میں نے نوٹ کی ہے، راستے پہ لوگوں نے، مقامی لوگوں نے، جو خیبر کے لوگ ہیں ان لوگوں نے مختلف جگہوں پہ پانی، کھانے پینے کی چیزیں ان لوگوں کے لیے انتظام کر رہے تھے، پارسل دے رہے تھے۔ یہ بہت اچھا اقدام ہے، کیونکہ وہ لوگ پنجاب یا دوسرے صوبوں سے لانگ ٹریول کر کے آ رہے ہیں، تو ان کو ان چیزوں کی بہت زیادہ ضرورت ہے، وہ چیز ہم نے دیکھی ہے۔ پروسیس کے لیے فہیم صاحب میں نے ایک چیز نوٹ کی ہے، جبر سے آبزرویشن یہ ہے کہ حکومت جو ہے شاید اتنے بڑے ڈیڈ لائن بھی دی ہے، لیکن اس چیز کے لیے شاید مینٹلی تیار نہیں تھی، یا پریپریشن کی کمی تھی۔ اتنی بڑی تعداد میں لوگ پہنچے ہیں، ان کو مینیج کرنا، ان کو اگر رات لیٹ ٹائم 10-11 بجے کے بعد وہ بارڈر کراس کرتے ہیں تو ان کو مشکلات ہوتی ہیں، تو یہ ساری چیزیں آبزرو کی ہے۔ ساتھ میں ایک اور چیز آپ کے نالج میں لے آؤں کہ وہ بتا دوں کہ یہ جو وہاں پہ افغان سے بات کی، یا جو لوگ وہاں سے ڈرائیور جو کراس بارڈر چیک آتے جاتے ہیں ان سے میں نے بات کی، وہ کہہ رہے تھے کہ اس سائڈ پہ طالبان کی جانب سے ان کے لیے کیمپس قائم ہے، ان کے لیے ٹرانسپورٹ سسٹم وہاں پہ بھی ان لوگوں کے لیے بندوبست کیا گیا ہے، لیکن وہاں پہ بھی آلموسٹ یہ صورتحال ہے، رش زیادہ ہے، بہت زیادہ ہونے کی وجہ سے وہاں پہ بھی سہولیات اس لیول پہ نہیں ہے جس لیول پہ ہونی چاہیے۔ جو پاکستانی لیول جو سائڈ پہ انتظامات ہیں آلموسٹ وہی انتظامات ہیں۔ اچھا سراج صاحب، مزید بھی آپ سے جانیں گے کہ صورتحال کیا ہے۔ سراج صاحب، جو معاملہ چل رہا ہے افغان شہریوں کی واپسی کا، ابھی تک تو ہمیں بتایا گیا تھا کہ یہ پورے پاکستان سے واپس جائیں گے، لیکن جو آپ نے بھی بات کی اور سارا دن یہ معلومات بھی آئی کہ پنجاب، اسلام آباد اور سندھ کے لوگ واپس جا رہے ہیں۔ خیبر پختونخوا میں ابھی تک کسی کو ہاتھ تک نہیں لگایا گیا۔ کیا وجہ ہے کہ اس صوبے کے حوالے سے ابھی تک اس پالیسی پہ عمل نہیں کیا گیا؟ بعد میں رکھا گیا ہے، کچھ پلاننگ لیٹ ہے، یا کچھ اور وجہ ہے، اسٹریٹجی میں کچھ اور چینجز آئی ہیں؟ فہیم صاحب دیکھیں، اسلام آباد میں کچھ زیادہ سختیاں ہوئی ہیں۔ اسلام آباد میں جو گھر تھے وہ بھی مسمار کیے گئے ہیں تجاوزات کو ختم کرنے کے نام پہ، اور بہت زیادہ سختیاں ہوئی۔ پنجاب کے بھی میں نے، اور سندھ کے سے بھی جو لوگ آئے ہوں ان سے بات کی ہوئی ہے، ان کے مطابق پولیس نے انہیں باقاعدہ طور پر کہا گیا کہ آپ چھوڑیں، ان کو مختلف طریقوں سے تنگ کرنا، ان کے گھروں پہ آ کے پیغام بھجوانا، ان کے بزنس کی جگہ پہ، تو اسی بات کے اوپر ان لوگوں نے اپنا سب کچھ اٹھا کے بس بارڈر کی طرف آ گئے۔ جہاں تک بات ہے خیبر پختونخوا کی، میری کل ہی ایک سینئر پولیس آفیسر سے بات ہوئی تھی، یہاں پہ آپریشنل ڈیوٹی سر انجام دیتے ہیں،
उसी के मुताबिक पुलिस ने अभी तक किसी किस्म की कोई कार्रवाई नहीं की है, सख्ती का स्टार्ट नहीं किया है। अलबत्ता लोगों को रज़ाकाराना के लिए वो किसी तरह उनको इंकरेज कर रहे हैं कि उनके घरों तक ना जाने पड़े, छापे ना पड़े, कम से कम लोग जो है रिस्पेक्टेबल तरीके से लोग चले जाए। अभी तक जो हुकूमत की तरफ से या जो अंदरूनी मालूमात है उसके मुताबिक ये है कि उनकी कोशिश होती है कि लोग प्रेशर डेवलप हो, लोग खुद जाए, रज़ाकाराना तौर पर वापसी हो और ये जो ऑपरेशन है इसकी नौबत ना आए। अभी तक तो किसी किस्म का कोई ऑपरेशन हुआ नहीं है। सबसे बड़ी तादाद जो है अफगान जो गैर कानूनी बाशिंदे हैं जो रहते हैं पाकिस्तान में, उनकी एक बड़ी तादाद जो है, सबसे ज्यादा तादाद केपी में है, वो केपी में पेशावर में सबसे ज्यादा तादाद है। तो इसके जो असरजात हैं फहीम साहब वो आपको भी पता है, उनका भी वो किया गया रिपोर्ट उसके हवाले से तैयार की है, उनके कितने बनने, उसके ये तमाम तर इंतजाम भी मुकम्मल है। थानों की सतह पर उनके लिए कमेटियां भी बनाई गई हैं और जो कार्रवाइयां होंगी, कहाँ पे छापे पड़ेंगे, किस एरिया में ज्यादा, इनकी तमाम तर चीजें हुई है, लेकिन कार्रवाई नहीं हो रही है। कार्रवाई के लिए शायद जो पॉलिटिकल एक प्रेशर अफगान गवर्नमेंट पे डेवलप करना चाह रहे थे, शायद वो डेवलप हो गया है या कुछ कंसेंसस और हो जाए। माजी में फहीम साहब आपको अच्छी तरह पता है, इस तरह की ये तो पहला वाक्य तो नहीं, 2001 से ये किस्सा स्टार्ट है। इसी तरह मुख्तलिफ सालों बाद इसी तरह का एक फैसला आ जाता है कि उनको निकालने का अमल शुरू होता है, वो कुछ टाइम बाद ये खत्म होता है। 2014 में आपके सामने, 2017-18 में भी फहीम साहब आपके सामने ये किस्से हुए, लेकिन इस बार बड़ी ये है कि ना रज़ाकाराना तौर पर लोग बड़ी तादाद में वापस गए हैं। 1,29,000 समथिंग जो है वो एक महीने के अंदर बहुत बड़ी तादाद है, कोई 26 दिन है, बहुत बड़ी तादाद है। लेकिन जो हुकूमत सतह पर जो बातें आ रही हैं उनके मुताबिक ऑपरेशन ये लोग करेंगे और जितने भी इलीगल लोग हैं जो यहाँ रह पजीर है उन्हें निकालेंगे और इसके बाद जो POR कार्ड होल्डर है जो नादरा के साथ रजिस्टर्ड करने के बाद हुकूमत पाकिस्तान ने उन्हें POR के नाम से, प्रूफ ऑफ रजिस्ट्रेशन के नाम से कार्ड जारी किया था, फिर उसके बाद उनकी बारी होगी और बारी उनको भी निकालेंगे। तो ये फैसला तो हुआ है, लेकिन अभी तक आपकी ये बात है कि हुकूमत इस तरह अमल दरामद नहीं कर रही है। इसकी एक वजह मुझे ये लगती है कि हुकूमत जो है लोग कोशिश उनकी है कि लोग रज़ाकाराना तौर पर वापस जाए, सख्ती और कार्रवाई की नौबत ना आए। ये जो आपने जिक्र किया कि वहाँ पे जो सेंटर्स बनाए गए हैं, होल्डिंग सेंटर कह लें, आरजी कैंप कह लीजिए, वहाँ पे और फिर स्पेशली तोरखम में जो अमला है वो तैयार नहीं था इतने लोगों के लिए, या वो तैयार तो था लेकिन वो सहूलियात कुछ आपस में ही मिक्स हो गई, गायब हो गई, क्योंकि हेल्थ का भी मसला आ रहा है, सैनिटेशन का भी मसला आ रहा है, और फिर वहाँ पे नादरा की वैन कम थी। कल 11 या 12 वैन बाद में और बुलाई गई और हमें बताया गया है कि तोरखम पे इमिग्रेशन का स्टाफ बढ़ाने के बावजूद भी कमी आ रही है। तो ये इन्फ्लक्स कुछ अंदाज़ा ज़्यादा लगा दिया गया था या कम था, लोग ज़्यादा निकल आए, क्या वजह थी? देखिए फहीम साहब, एक तो तैयारियां इन लोगों ने की थी, ये नहीं कह सकते कि हुकूमत ने तैयारी नहीं की थी या कुछ हद तक है, सरकारी सतह पर तैयारियां तो हुई थी, लेकिन जिस नौयत पे या जिस नंबर पे लोग निकल आए थे इस लेवल पे बिल्कुल तैयारी नहीं। मतलब आप 100 दाने कुर्सियां रख के 2 बंदे उसको बैठा के तैयार हो गए, तो मतलब ये अरेंजमेंट उसके लिए नाकाफी है। शायद हुकूमत भी इस लेवल पर उनकी माइंड सेट ना हो कि टाइम लग जाए, इतनी बड़ी तादाद में लोग ना निकले, तो काफी बड़ी तादाद में लोग निकले हैं, लेकिन पेशावर में नहीं निकले हैं जो गैर मुहाजिरीन है वो वापसी के लिए, लेकिन खैबर में काफी बड़ी तादाद में लोग निकले थे। वहाँ पे बिल्कुल आपको पता है कि वो हमजा बाबा के जो मज़ार है उसके करीब बिल्कुल एक मैदानी में खुले एरिया में इन लोगों ने कैंप कायम किया है। वहाँ पे पीने के लिए कोई पानी का सिस्टम नहीं है, मतलब एक ऐसी जगह पे हो ना जहाँ पे अगर आपके पास हुकूमती सतह पर ना हो कि बंदा खुद जाके या लोग आ रहे हैं वो खुद भी खरीद सके। जो जिस जगह पे कैंप है पेशावर और तोरखम दोनों में ये फैसिलिटी वहाँ पे कोई भी नहीं है, आसपास कुछ भी नहीं है। और इसके अलावा वहाँ पे नादरा की जानिब से कुछ चंद दिन से कल पेशावर से जो गाड़ियां थी वो नादरा की मूव हो गई थी इमरजेंसी के तौर पर इधर, और तोरखम में भी आपने बताया कि रूटीन के जो स्टाफ थे जो नॉर्मली अफगान जो ट्रांजिट उसके जरिए आते हैं वीजा के जरिए, उनको डील करने के लिए जो स्टाफ थे वही बैठे थे, लेकिन आज उसकी निस्बत कुछ सूरत हाल बेहतर थी कुछ हद तक। अच्छा, आप तोरखम तक गए हैं, एक तो ये कि वहाँ तक जो खाने पीने की चीज़ें हैं, दुकानें हैं या वहाँ पे स्टॉल्स हैं, रेस्टोरेंट्स वगैरह हैं, उनके क्या रेट्स चल रहे हैं, और दूसरा जो ट्रांसपोर्ट है उसके रेट्स ठीक हैं, जो जायज़ है वही लिया जा रहा है या कुछ और मसला है इसमें?
فہیم صاحب ٹرانسپورٹ کی بات، ٹرانسپورٹروں سے بھی میں نے بات کی ہے، اور جو لوگ آ رہے تھے خاص کر پنجاب، سندھ اور ان لوگوں سے آتے ہیں کیونکہ سامان ان کے پاس زیادہ ہے، یہ ٹرک یا مسئلہ جو بڑی گاڑیاں ہوتے ہیں کھلی گاڑیاں، اس میں یہ سامان لے کے آ رہے تھے۔ یہ پنجاب کی کسی ایک ڈسٹرکٹ گجرات سے ایک بندے آئے تھے، کچھ لوگ ان سے بات کی تھی، وہ کہہ رہے تھے کہ 80 سے 1 لاکھ روپے ان سے ریسیو کیا ہے۔ ایک اور ڈسٹرکٹ سے آئے تھے، اس نے کہا 80,000 روپے ہم سے ڈرائیور نے وصول کیا۔ وہ کہہ رہے تھے کہ یہ کافی زیادہ ہے، ہماری مجبوری ہوتی ہے، اسی کا فائدہ اٹھا کے یہ لوگ جو ہے وہ اسی طرح جو ڈیمانڈ کر رہے ہیں۔ ساتھ میں اگر کے پی کی حد تک دیکھیں، کے پی کی حد تک تو ٹرانسپورٹیشن کی اس لیول پہ موومنٹ نہیں ہوئی ہے، لوگ زیادہ نہیں جا رہے ہیں، تو اس لیول پہ صورتحال نارمل ہے، کوئی اتنا ایکسٹرا چارجز نہیں ہے۔ لیکن چونکہ پنجاب سے ایک تو ڈرائیور جو ہے وہ کے پی آنے کے لیے تیار نہیں ہوتے، وہ ان کا ایک تو بڑا بہانہ یہ ہوتا ہے کہ واپسی پہ ان کے لیے کچھ نہیں ہوتے، تو خالی آنا تو ڈبل کرایہ آلموسٹ وصول کر لیتے ہیں وہ لوگ، ان کی مجبوری کا بھی فائدہ اٹھاتے ہیں۔ اچھا، دوسری اشیاء خوردنوش یا دیگر چیزیں ہیں، تو تورخم جو مین ایریا ہے وہاں پہ چیزیں مہنگی ہیں۔ مطلب آپ ایک بوتل پانی اگر آپ 50 روپے میں نارمل لے لیتے ہیں، وہاں پہ وہ 80 سے 100 روپے فروخت کرتے ہیں اڈے کے اندر، جو ٹرمینل ہے اس کے اندر اور سائڈ ایریاز میں۔ لیکن جو تورخم کے جو مین روٹ ہے خیبر میں، وہاں پہ کسی قسم کے اضافہ نہیں ہوا ہے، وہاں پہ نارمل ریٹ چل رہے ہیں، اور دکانیں بھی اوپن ہیں، اور لوگ خود بھی نکل کے مدد کر رہے ہیں، پینے کے لیے پانی نکال کے لوگ بیٹھے ہیں، جو لنچ باکسز تقسیم کر رہے ہیں۔ یہ ایک بڑے گڈ جسٹر دے رہے ہیں لوگوں کو، مطلب اس کو وہ جا رہے ہیں، مجبوری میں ہے تو ان کی مدد کے لیے لوگ نکلے ہوئے ہیں، لوگوں کی طرف سے کسی قسم کی ان کی رکاوٹ نہیں ہے۔ جو لوگ گاڑیوں میں کھڑے ہیں، کافی انتظار کر رہے ہیں، چیک پوسٹوں پہ انہیں روکا جاتا ہے، تو وہاں پہ اگر کسی کی دکان ہے یا گھر ہے اجرا ہے تو ان کو بھی وہاں پہ بھی بیٹھایا جاتا ہے، ان سے اچھا سلوک کیا جاتا ہے، لوگوں کے حد تک کسی قسم کی نہیں ہے۔ لیکن جو مین جو ٹرمینلس ہیں یا جو مین عرضی کیمپس ہے، وہاں پہ سہولیات کا فقدان ہے، وہاں پہ رش ہے۔ دوسری ایک اور ہے کہ جو لوگ جا رہے ہیں نا فہیم صاحب، ان لوگوں کو بھی ایک تھوڑا مسئلہ ہوتا ہے، وہ جلدی میں ہوتے ہیں، ویٹ نہیں کرتے ہیں، ایک بندہ کوشش کرتا ہے کہ میں آگے نکل لوں، ایک دوسرے کو دھکے دیتے ہیں، ان لوگوں میں اپنے بھی ایک وہ ہے، لیکن ان کو کنٹرول کرنے کے لیے، ان کو لائن سیدھے کرنے کے لیے بھی بندے زیادہ ہونی چاہیے۔ تو یہ چیزیں جو ہے کمی بیشی ہے، لیکن شاید وقت کے ساتھ ساتھ اس پہ امپرومنٹ آ جائیں، کیونکہ کافی بڑی تعداد میں آتے ہوئے دیکھ رہا تھا کارخانوں سے، تختہ بیگ چیک پوسٹ سے آگے کافی تعداد میں گاڑیاں کھڑی تھیں، اور وہ جانے کے لیے مجھے نہیں لگتا ہے کہ آج ان کی کلیئرنس ہو جائے گی تو کل تک، اور اسی طرح اور جگہوں سے بھی گاڑیاں پہنچ رہی ہیں، تو جانے والوں کی تعداد کافی زیادہ ہے اور روز بروز اس میں اضافہ ہو رہا ہے۔ تو شاید حکومت کو اس کو دیکھ کے بھی اندازہ ہونا چاہیے کہ انتظامات کو بہتر کریں، سہولیات کو دیں، کم از کم جو لوگ جا رہے ہیں وہ ایک اچھی یادیں تو ہمارے اپنے ساتھ لے کے جائیں۔ آخر ٹائم میں اتنے عرصے رہے ہیں، کچھ لوگوں سے ہماری بات ہوئی تھی، وہ تیسری نسل ان کی یہاں پہ پیدا ہوئی تھی، اور وہ تیسری نسل جو ہے ابھی افغانستان شفٹ ہو رہے تھے۔ کچھ لوگوں سے ایسے بھی تھے جو زندگی میں کبھی افغانستان گئے ہی نہیں، وہ فرسٹ ٹائم جا رہے تھے۔ کچھ تو ایسے جن کو پشتو بھی نہیں آتی تھی، پنجابی بول رہے تھے۔ جی، میں کچھ ایسے لوگوں سے بات ہوئی ہے، بالکل صحیح صاحب، میں حیران ہو گیا تھا، وہ ایسے پنجابی بول رہے تھے کہ فرسٹ پنجابی بول رہے تھے، بندہ وہ ہو جاتا ہے کہ یہ تو وہ ہے ہی نہیں، افغان یا افغان شہری ہے ہی نہیں۔ تو مطلب اتنے حد تک وہ یہاں پہ ان کے روٹس ہو گئے ہیں، اتنے حد تک وہ یہاں پہ مکس ہو گئے ہیں، ہمارے ساتھ کلچر کو اپنا لیا۔ اچھا، ایک خاتون سے وہیں صاحب میری وہاں پہ بات ہوئی ہے، اس نے کہا کہ میں نے اپنے پڑوسی کو جو ٹریڈیشنل پلاؤ اور منتو وغیرہ بنانے کے طریقے سکھائے، اور میں یہاں سے وہ لے کے جا رہی ہوں، بریانی کی طریقے سیکھ گئی ہوں، تو میں وہاں پہ جا کے بریانی انٹروڈیوس کراؤں گی اپنے ایریاز میں، اپنے وہ تو مطلب اپنے ساتھ یہ ہمارے کلچر کو، ہمارے کھانے پینے، ان تمام چیزوں کو، روایت کو وہ لوگ لے کے جا رہے ہیں۔ تو یہ 1-2 دنوں کا، 1-2 سالوں کا نہیں بلکہ 40 سالوں کا جو ایک ان کے ساتھ ناتا تھا، رشتہ تھا، اب وہ جا کے اینڈ ہو رہا ہے، یا ان کو ایک وہ کر رہے ہیں۔ تو میرے خیال میں ایک گڈ جسٹر کے اچھے اس پہ اینڈنگ ہونی چاہیے، ہائی اپ ہونی چاہیے، تو اس کے لیے انتظامات بڑے بہتر ہونی چاہیے، اور لوگوں کو گلے شکوے کا موقع نہیں دینا چاہیے، پولیس اداروں کا رویہ ان کے ساتھ اچھا ہونا چاہیے، اور یہ چیزیں ہیں۔ لیکن اس کے برعکس صورتحال آپ کو اچھی طرح آپ نے بتایا ہے کہ مختلف ہے، گراؤنڈ ریئلٹیز بہت مختلف ہیں، اور وہاں پہ ان کو ابھی بھی تنگ کرنے کا سلسلہ جاری ہے، پولیس کے اوپر ان کو کافی شکایات ہیں، جگہ جگہ ان سے پیسے ڈیمانڈ کرنے، پیسے لینے کی شکایات وہ لوگ کرتے رہتے ہیں، لیکن وہ کارڈ توڑ دیتے ہیں، پھاڑ دیتے ہیں، POR کارڈ پولیس والے وہ زبردستی انہیں رپورٹ کر دیتے ہیں۔ تو یہ شکایات ہیں، لیکن ان کے ازالے کے لیے میرے خیال کنٹرول رول بھی قائم ہے، لیکن ان کو سننے والا کوئی نہیں ہے اس دور میں۔ ابھی حکومت کی کوشش ہے کہ یہ لوگ نکل جائے، ان کو سننے کے بجائے ان کو نکالنے کو ترجیح دے رہی ہے۔ بالکل، یہ جو بات آپ نے کی انتہائی ہے۔ بہت شکریہ سراج الدین صاحب، وی نیوز سینئر کارسپونڈنٹ خیبر پختونخوا چے داغوی شکایات خودی چے سوک داغوی ووری دا مسئلہ روانہ دا چے کم خلق دا پنجاب نا یا کراچی نا راضی
د هغوی نه ډېرې زیاتې پیسې اخلي لګیا دي او 1 लाख روپۍ د گجرات نه یو کس په ګاډي کې ورکړي دي او وی ټرانسپورټر دا وی چې زه به تورخم ته خو لاړ شم خو واپس به سره وړم نو ماله د تګ او د راتګ د دواړو پیسې راکا. دا یو عجیبه غونته حساب دی راتلو دواړه پیسې. ټرانسپورټران همدغسې خلک لوټي مجبوروي نو بیا د مجبورۍ نه فایده اخلي. یو وړه شان د اخلو. تاسو ته پروګرام کې یو ځل بیا هرکلی وایو او یو رپورټ مخې ته راغلی دی چې لاهور پرون د پوره دنیا ټولو نه زیات آلوده ترین ښار وګرځېده. د هغې چې کوم ایر دی هوا ده هغه انتهایی آلوده ده او وجه یې همدغه ده چې څنګه یخني راځي نو دغه پیښور دغه لاهور دغه کراچۍ فیصل آباد دې کې دننه بیا چې کوم دغه هوا اثر وي هغه کم شي هوا درنه شي او هغې کې دننه څومره هم دا پارټیکلز وي یا څومره ذرات وي هغه دومره هوا آلوده کی چې څوک پاکستان نشي اخیستی. پیښور هم مسلسل آلوده کیږي لګیا دی او باران ضرورت دی لږ ډېر باران شوی هم خو هغې هغسې هوا اوسه پورې صفا نه کړه چې څومره مونږ ته پکار وه. هوا هی واحده لاره ده چې مونږ ساه اخلو او بیا هغې کې باران کیږي نو هوا به صفا وي ګینې هوا به آلوده وي ولې چې کم وجه نه هوا آلوده کیږي مونږ هغې وجه پسې نه ځو او هغه ټولو نه زیات چې دی هغه پېښور کې کم از کم ټرانسپورټ دی. شفیق ګیګیاني صاحب دې وخت کې ډېر زیات کار هغه په دغې هوا پسې شوی دی او د پېښور پروا ورسره ډېر زیاته ده. هم د پېښور تپوس کوو شفیق صاحب مهرباني. شفیق صاحب څه کوئ دغه پېښور خلک دي همدې هوا کیسې هم ساه اخلي مخکې به هم اخلي آخر څه مسله ده تاسو ګڼئ چې دا صفا کیدی شي؟ ډېر زیاته مهرباني فهیم صاحب په دې دونه اهم موضوع باندې خبرو کولو تاسو موقع راکړه. بالکل څنګه تاسو لاهور ذکر وکړو لاهور واقعي هغه ټول دنیا کې په وړومبي ښار د چې هغه د ټول نه زیات د هوا چې کم خیرنتیا ده هغه هلته ډېره زیاته ده. پېښور په ټول دنیا کې په 5م نمبر باندې دی. دې منځ کې نور ملکونه هم شته لکه دهلي شوه لکه دغه رنګې نور د چین یو 2 ښارونه دي هغه هم په دې کې شامل دي خو هغوی زیات کارونه کوي هغوی خپل د هوا د صفا کولو لپاره مختلف ګامونه پورته کوي. که موږ لاهور خبرې وکړو لاهور کې هم په مختلف طریقو تېر وختونو کې موږ وګورو هغوی خپل پریکاشن اختیار کړي دي خلکو ته خبرداری هم ورکوي. بل دا خبره چې کوم ده لکه اویرنس تر حده پورې د خلکو غوږونو طرف ته هم مخکې کیږي خو د بده مرغه پېښور ښار چې کوم دی هغې کې نه د چا سره احساس شته او نه په دې باندې خبره مطلب په ډایننګ روم کې هم نه کېږي په غټه محفلونو کې هم نه کېږي او خبر چې کوم دا موږ ورو ورو چې دی دا موږ اګنور کوو او د هغې د وجې موږ دا هم ګورو چې څونه د صحت مسلې چې څونه دي دې سره د اوس دا نوی رپورټ چې کوم راغلی هغې مطابق دا دي چې د پېښور د خلکو چې کوم د اوسطن عمر دی هغې کې 15 کاله کم شوي دي هغه هم د دې ټول اهم ریزن چې کوم دی هغه هم دا هوا د دغه رنګې بلیک کاربن چې ته موږ وایو د بلیک کاربن مقدار چې کوم دی په پېښور کې ډېر انتهایي زیات شوی د هغې د وجې دا ټول چې کوم دا صرف پېښور ښار نه بلکې د پېښور ویلي چې کومه ده ځای کې مردان او نوښار او چارسده او دغه رنګې دا خوش علاقې هم شامل دي هغه هم ډېر سخت زیاتې پکې شوي دي او د سیمې مسلې هم ټولو ته پته ده چې هغه د ټولې د ساوت ایشیا کې د ټولو زیات د چست مسلې چې کوم دي پلمالوجي ایشوز چې کوم دي هغه پېښور نه چې کوم دي هغه روزي او دې باندې څه خبرې کولې ولی نشته. شفیق صاحب دا مسله خلکو ته ښکاري خلکو ته وجه هم پته ده خو هغه خلک کم چې دا مسله جوړوي هغه ډېر زورور دي لکه تاسو په پېښور کې د ټرانسپورټ شرح وګورئ غالبا 54% ماحول آلوده کولو کې د ټرانسپورټ حصه ده نو څوک هم دلته زاړه ګاډي ختمولی نه شي. دلته پېښور کې اوس هم 76 یا 75 لکه دومره زاړه ګاډي چې د هغې وخت اوس هم نه ملاویږي خو هغه ګاډي ملاویږي د هغې وخت خلک هم ډېر په ګرانه ساه اخلي چې د هغوی اوس دې وخت کې موجودګي وي. مونږ د سن 60 ګاډي هم پېښور کې استعمالوو دا پروا دا ګاډي څومره ماحول آلوده کوي. د دې حواله څوک آیا په دې کې ایکشن اخیستل نه غواړي یا یریږي یا خلک ډېر مضبوط دي؟
تاسو بالکل صحیح مسلې ته پام راوګرځو. موږ تیر کال یو ریسرچ کړو چې د کارخانو والا تر د اجکیمه پورې موږ د یو هفتې لپاره د ټول چې کوم ټریفیک دی موږ په دې دا مانیټر کړیو، او بیا موږ چې کوم د ایر کوالټي کوم ډیټا راغو په دې واچوله نو بالکل د ګوګل والا چې کوم د ټریفیک ډیټا دا او د کلایمټ د چې کوم د هوا والا ای کیو آی ډیټا چې موږ وایو هغه ډیټا چې موږ واچو بالکل یو بل سره بالکل سمون راځي. په کال 2012 کې دلته پیښور ایکسایز دفتر کې تقریبا 3.5 لکه گاډي رجسټرډ او تاسو څنګه پته را پیښور کې موږ لکه نوې موټر موږ رجسټرډ کوو، موږ زیاتر یا رکشا رجسټرډ کوو یا موټر سایکل کوو یا بس کوو. نوې موټر موږ اسلام آباد نمبر یا لاهور کې الته وړو. ایگزیکټلی دسدا نو په کال 2012 کې 3.5 لکه گاډي رجسټرډ او د په کال 2020 کې د 8 لکه ته رسیدلې دي. دا څه د گاډو خبره کوم، او هغه گاډي چې کم د ترانسپورت لکه مطلب د روډ باندې تاسو وګورئ مطلب ټول نمبر پلیټ چې کوم یا د لاهور یا د کراچي وي پکې اکثر لا کراچي یا د اسلام آباد خو مطلب د پیښور گاډي موږ نه کوو. هغه په وجود هم دا تقریبا د عام گاډي چې کوم دي دا ډبل شینی به کې زم اوس په لکه دې کې خو زیاته تاسو پکې لا غیر رجسټرډ رکشې نه دي شامل کړي چې کوم رجسټرډ دي نه دا ټو سټروک رکشې دي دا رنګ د لوډر چې کوم دي هغه کې بالکل نه رجسټرډ. دا خو خلک نه څه بازار تصمیم نه خدای را چې د گاډو د ټول نه پیښور کې تقریبا د 80% وجه چې کومه سورس چې کوم دی هغه هم دا د ترانسپورت هغه په بیا ډسټ او بیا کمرشل موږ په پیښور کې کارخانې بغیر نشته، خو لکه لاهور کې بیا د کارخانې مشته بیا سموګ مل ته جوړ شیل ته چې کلم دا بدل دي دل د پیښور کې ټول نه غټه مسله چې کوم دا هم د ترانسپورت او دا به تاسو خبره ده چې څوک نه څوک ته پوس پختنه والا شته او نه دي طرف ته څوک پام را ګرځول والا شته. نو لکه شفیق صاحب دغه ترانسپورت ډپارټمنټ کې یا دلته انوایرنمنټل پروټیکشن ایجنسی کې تاسو نو موږ نه زیات تعلیم یافته خلک دي دا غوي خو دا نخره هم به چې موږ کمیشن کړی دی، موږ سرکاري افسران یو ورکوټي گاډي کې نه گاډي د غټ پکار دی نو هغوی په درس پوي دي هغوی ولې بیا کاروایی نه کوي موږ نه زیات پوهه لري هغوی. یو خو چې کوم د ویکل ټیسټینګ چې کوم د دې د سیستم دی دا هم لګ نن سبا لانجه شوی ده د کې ای پی ای ولا وی چې دا زموږ منډیټ دی التا ترانسپورت ډپارټمنټ چې دا زموږ منډیټ دی کیونکې 18 امندمنت نه پس دا لګا یو ایشو روجه شوی ده اوس پورې دا مسله ده د سرور سردار کی چې کله دوی بهروزي په مین په دې جی روډ باندې یو سټاري لګولي الته دی هغه وی ټی سټیکر لګي دا هغه هم ټیسټ مو ته پته چې هغه څنګه کیږي ټول تاسو هم وختي ذکر وکړو هغه کې هغه چې څنګه کم طریقې سره کیږي په چې هغه رنګ سټانډرډ مطابق دی مو کنه دي خو بیا هم خلک به کې مطلب هم دا رشوت مشوت پکې ورکی او هغه ځان هغه نه بچ کی نه دا ایشو شته دا رنګي موږ را سوچ کو چې بیا جوړ شي کې دي شي سره د پیښور هر څه بدل شي خو پیښور ډیر کمی براغلی ځکه چې دا چې کوم د اوس بسونه دي. شفیق صاحب موږ لږ وخت کمې دی 2035 ټایم ورکړی دی یورپ خبر راغلی و چې التبا نور دغه په پټرولو په ډیزلو به گاډي نه چلیږي التبا ټول هایبریډ گاډي وي مطلب د بیټریانو گاډي به چلیږي. پاکستان او سپیشلی پیښور چرته ګورای چې مونږه هغه ماډل اډاپټ کو چې پټرول او ډیزل او سی ان جی نور مسوځوي. د سدجی چې کال تیر کال شیر رحمان یو ریپورت راغلی د نېشنل اډاپټیشن پلان هغه کې پاکستان دا کمټمنټ کړو انټرنیشنل کمیونټي سره چې موږ به الیکټریک وهیکل په 2025 کې زو دا رنګي الیکټریکل وهیکل پالیسی په 2019 کې جوړه کړل فدرل ډپارټمنټ نېشنل کلین ایر پالیسی راغلی چې دی چې موږ دا کمټمنټ کړل چې موږ به ټول ګاډي الیکټریکل وهیکل ته بدلو ای وی پالیسی راغلی او خدای باوجود اس نخکاری چې دې طرف ته اړیږي ډیر وجوهات دي خلټونه غټه وجدار چلتا خلکو هرنګ استعداد هم نشته ځکه چې دا ټیکنالوژي لګا ګرانه ده الیکټریک وهیکل والا خو بیا هم د ګورنمنت طرف نه دا رنګ سبسيډي یا دا رنګ سوشل الیکټریکل بایک خو مطلب د چاینا نه یا دا رنګ نور وړي کې خلک استعمالي خدایي استعمال چې کم دي لکه ډیر انتهایی زیات پکار دی چای طرف ته موږ نه روان. څومره ټایم به واخلو یو سل کاله بولګي
یاره دنیا چې په کوم رفتار روانه ما ته خو 300 کال کې نخکاری ځکه چې هغه ډومبه خبره چې کوم موږ کوو چې هغه احساس ولر انجا لکه موږ دې طرف ته پام نه ګرځو موږ عمومي توګه باندې زموږ د هوا یا د لودګي یا صفائی زموږ دا منډیټ کړه شامل لدی زموږ د دې ډول پام لکه ګرځيږي نه دا یو وجندار چې مطلب موږ سره نه په وړو کې څوک دا خبره څوک کوي نه په غټ څوک دا خبره کوي او نه لکه زما په خیال دا به هلکیږي چې ګر دا خبره موږ د چایو د ډسکشن تر راوړو چې موږ په هغه باندې دا خبره شروع کړو کې دي شي بیا احساس وشي غټ واکدارانو ته هم او موږ ټول ته هم چې دا به مسله څنګه حل کوو. ډېره مهرباني شفیق ګیګیانی صاحب او شفیق صاحب څنګه خبره وکړه. بهرحال دا هم حقیقت دی چې صفائی زمونږ نصف ایمان دی خو مونږ دغه نصف ایمان په ځای پرېښی دی باقي هر څه مونږ رانیولي دي عبادات خصوصا او دا ګڼو چې بس په دې کې زمونږ ایمان پوره کېږي خو چې صفائی نه بیا عبادت هم نه پوره کېږي. زمونږ د اوبو مونږ ګنده کړی دی زمونږ د هوا سسټم مونږ ټول ګنده کړی دی زمونږ خوراک ټول مونږ ګنده کړي دي او بیا مونږ وایو چې مونږ خو جنتیان یو ډایرکټ به جنت ته ځو د هر څه مونږ جواب ورکوو که زمونږ گاډی زوړ دی د هغې مینټننس مونږ نه دی کړی که زمونږ د کور نه دا ګند وځي کور کې مونږ خزله سوځو که هر څه کوو د کور نه بار سوځو د دې هر څه به جواب مونږ نه خدای خوښلي. دلته څوک خیر دی تاسو تکړه یا مضبوطی یا چې چا څوک هم څه نشي کولی خو خدای خو بیا تپوس کوي او خدای را بیا خامخا جواب هم ورکوی. نن زمونږ د دغې هفتې اخرنی پروګرام او خدای کړی خیر وي او ژوند وفا وکړه نو بیا به انشاءالله د ګل پرز ملاقات کوو. تر هغې دمه الله پامان.